لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. دا رستی حصہ د سورہ بقرہ دا بتشریعی احکام کی دا چونکہ دا مدنی صورت تے اور مدینہ کی پیغمبر خدا اسلامی حکومت قائم کړو او د اسلامی حکومت لپاره د اسلامی او د تشریعی دفعات او قوانین ضرورت نو دیو جنا دی رستی حصہ کی ټول تشریعی احکام ذکر کو. نو مخکې د روجې په باره کې حکم نازل شو او د روجې چې کوم ضروري مسائل نو قرآن په هغې باندې بحث وکړو او د هغې سره د سړي هغه روحي اصلاح وشي او سړی خپل حلال د رمضان المبارک په ورځ کې نه استعمالوي ځکه چې د الله حکم دی. نو بیا په باقي 11 میاشتو کې هم د دې خبرې لحاظ ساتل پکار دي چې سړی حرام کمایي نه کوي او حرام نه خوري ځکه چې حرام کمایي حرام ده او د هغې خوراک هم حرام دی او حرام چې څوک وخوري او د هغې نه غوښه ساده شي د جهنم اور به هغه باندې به سوځېدل ډېر اولا غوره دي. دې وجې نه قرآن کریم دا خبره فرمایي ولا تأكلوا اموالکم بالباطل بینکم بالباطل مخوری تاسو مالونه خپل په خپل منځ کې بالباطل په ناجایزه طریقو سره. باطل په معنا د زائل باندې دی ختمیدون کی باندې دی بے پیدې باندې دی خو دلته د باطل نه مراد حرام مال دی حرامي طریقې دي چې الله او د الله رسول د هغې کمایۍ د طریقو اجازت نه ورکړی دلته د باطل نه دا معنا مراد یعنی مال حرام. نو دا څومره طریقې چې د مال د ګټلو دي په ناجایزه سره لکه د یو بل مال په غصب او په زور باندې خوراک د ټوپک په نوکه باندې د سړي مال خوراک دې ته غصب وایي او دارنګې د غلا په شکل باندې چې د چا مال غلا کی نو سرقه غلاوم د دې لاندې راغلی ده او ربا او سود چې کومه حرامه طریقه د مال د ګټلو ده او الله رسول منع کړی ده قرآن او حدیث کې او ورته ویلي دي چې که نه کلاریږئ نو د الله او د رسول جنګ ته تیار شه. دا هم د دې باطل لاندې راغلي دي او څومره طریقې چې خلکو ځان دپاره ایجاد کړي دي الله د هغې اجازت نه دی ورکړی. دا د باطل لفظ کې ټول دنده دي. لاټري هم پرې کې دنده ده ځکه چې لاټري د جوارۍ قسم دی او دا بانډونه هم د دې لاندې دي او داسې څونه دا ناجایزه طریقې چې نن خلک کوي ته ورته حیران شي. بل ورځ زموږ یو ډاکټر صاحب دی نو رکن جماعت کې زه دا خواته تللی وم زموږ هلته کریمۍ یو علاقه د هغې کې نو هلته داسې یو هلک راغی لکه دا دونه یو هلک هغه ما چې ورته وکتل نو دا نه یې ولې دا سر دې ځای پورې اخیستی و نری نری غوندې او د دې ځای نه دا داسې دا شی ولې دلته پرېښی و نو هغه ته ما چې لکه دا تا له چا دا کار کړی ته خو یې شرمولی دی دې کار کا
دا تاسو چل کړی اول بدای را کړی دی نو دا غنه دا ورته دوی چې سره راوکا حالانکه اخذ بعض الرأس دی په پیغمبر خو دې نه منه فرمایي دا قزع دا هدا سره شرمېدلې په دې کاری نو لکه مونږه نه زمونږ نه یان دې ته پوس کوي چې جایز کار څه دی او نه زمونږ دا غیر دغه نه یان ته پوس کوي دا څوک چې ورزي دې ته پوس کوي زه حلال کار کوم او حرام کار کوم ځکه چې مونږ خو علم دین زده کوم خو اسلام نه پیژندو اسلام به مونږ پیژندلې وي خو زمونږ په ټیوي باندې تر تشمور اسلام بیانېدلې او دا سره ابلاغ زمونږ ټول مسلمانانه وي او موږ ته اسلام خبرې کولې موږ ټول بخزي نارینه زنانه لوی واړه عوام خواص ټول باندې اسلام خبر او خاص کر وتدلو بها الى الحكام معنا دا چې مړوي تاسو د مال لره حاکمانو قاضیانو او ججانو فیصله کوونکو ته لتاكلوا فريقا من اموال الناس چې اخرى تاسو یو حصہ د مالونو د خلقنا بالاسم په ګناه سره وانتم تعلمون او حال دا تاسو خو پوهیږئ چې دا کار حرام دی پوهیږئ چې دا کار ناجایز دی او ګناه کول په لا علمي کې دا دومره لوی ګناه نه ده کما ګناه چې سره د علم سره کوي دا ډېر لوی ده او علم دې ته نه وایي چې بس تاره سند اګسته علم دې ته وایي چې ته پرې پوهیږي چې دا شی حلال دی او دا حرام دی بس دې عالم شو کنه سو پر زرو مسلو عالم سو پر سلوي سو پر لسوي سو پر یوي مسلې عالم نو دی وجنا وتدلو بها او موړې دې مال لرا الى الحكام حاکمانو ته د رشوت په توګه باندې د رشوت په شکل باندې د خپل مالونه حاکمانو ته مو ورکوي او حاکم ته رشوت سره پاره ورکي لتاكلوا فريقا من اموال الناس چې اخرى ته فریق دلته په معنا د برخه باندې د حصے باندې یو حصہ د مالونو د هغه خلکو مخالفونه چې ته چا خلاف دی عدالت تراغلی دا هغه د مال یو لوی حصہ په دیو خوري چې لخ خپل مال راوالي او قاضي ته ورکی او دا هغه ډیر لوی مال غتاله درکې دیو جن پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم فرمایي دي چې الراشی والمرتشی کلاهما فی النار رشوت ورکون کې او رشوت اخیستون کې دواړه جهنميان دي کلاهما فی النار او دغه وجه اصل کې دا ده چې رشوت دي توای چې ته پر دې حق د دې پیسو په ورکولو باندې خپلای پر دې حق په خپلای د دې وجنا رشوت اخیستون کې په هر صورت باندې ګناهګار دی او ورکون کې دو صورتونه دي که رشوت دې لپاره ورکې چې پر دې مال په خپل کې مقدمه په وګټي پر دې ځمکه په خپل کې نو حرام او کدی لپاره ورکې چې خپل په خپل کې او خلکو نه بچ کی نو دا یو صورت دی کې بیا به ته اور تنزي یو اور تنزي زما استاد شیخ عنایت الرحمن رحمت الله علیه زلمنګا خال ته تلو بیا راتلو دی په خاله گاډي ماډي سينو نو نو وخت یو گاډي راځي نو هاي کې مونږه د نواب یو گاډي ترانه لګتلې بټګيري ترانه بس بیا گاډي نو بس بیا ولاړو ماستل شو په دې کې یو ټرک راغی نو ټرک و دی سواد کې دی دغه نه ډکړیو او لاور ته بس خلا طالب منما الله سوال کوي شیخ صاحب را سوالو وزر را ته ورو یوازې په ګډه ورنا سونو ټرکو مخکې موږ ځان سره کېږو نو چې روان شونو هغه پوښتنه دا علماء دي هغه تاسو کار ډرایور ویل یاره چې یو تاسو کومه ویلو چې مرکان ته ورشو نو دا ته پولیس ولاړی
نو دا گاڑی به ودرې نو دا ټول د دې دغه نه ډک دی سره پورې ټماټر دی او پیاز دی او دا هر قسم شی دی پکې دي نو ما ته وایي چې بس لاړ شه او چېرته مزدوران راوله دا تشکري کې لاندې اوسه دي نو زه به سهار له دا ټرکه دا دغه مال نه رسېږي لاهور ته منډۍ ته او تاسو هم راسه په دې ځای کې شپه کوئ په دې ملکان د دې به څنګه چل کوو نو شیخ عبدالرحمن رحمت الله ته وفرمایل چې ته ستا حق ضایع کېږي نو ته ورکولی شي ته ګناهګار نه یې او اخیستونکی به هر حال ګناهګار دی په دې خبره پوهېږئ که نو بس بیا رښتیا چې رالي نو بس هغه چېرته یو 10 روپۍ ډېر شی وکړه 11 روپۍ ورکړو ایسته مونږ بیا خوشحالګړ ته رانیدو ځکه چې شپه به ناوخته نو په دی کې په سکاکوټ کې هلته یو بل زمونږ ملګری و کابل سره هغه سم شو یسألونک عن الاهله تپوس کوي ستانه پیغمبره د میاشتو په باره کې قل ته ورته ووایه هي مواقیت للناس والحج ته ورته ووایه دا میاشتې چې دي دا اوقات دي اوقات مقرره دي د خلقو دپاره والحج یو خاص کر د عبادت د حج دپاره وليس البر ندانی کی بان تأتوا البیوت من ظهورها چې تاسو راشئ خپل کورونو ته د شاګانو نه ولکن البر من اتقى لیکن نیکی د هغه چا ده چې ویریږي د الله نه واتوا البیوت من ابوابها راشئ خپل کورونو ته د خپلو دروازو نه واتقوا الله ویریږئ د الله نه لعلکم تفلحون دې لپاره چې تاسو کامیاب شئ نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه صحابو تپوس وکړو او هغه تپوس دا وکړو داسې وکړو چې د الله پیغمبره دا میاشت چې راوخیږي دا یو نری تاري دسي په دغه وخت کې ورته هلال وي او هلال او استهلال اواز پورته کولو ته وایي او دام چې خلک وي نو خلک چې هغه د میاشت هغه د میاشت د دې وجې نه ورته هلال وي پرې درې شروع کې نو دا میاشت چې راوخیږي نو داسې نری لکه د تار په شان نو بیا لږه لږه غټیږي نو په 15مه شپه باندې بدر ته سات شي نو پوره کامل شي او د الله پیغمبر به وړکیږي په آخر کې استورک شي یسألونک عن الاهله تپوس کوي ستانه پیغمبره دا مرګري د میاشتو په باره کې چې دا غټیږي او وړیږي ولی او دا سوال دیتا منګ یو علم دی هغې ته منګ علم بلاغت او علم فصاحت ورته وایي ځان له مستقل فن څوارلس علوم څوارلس نو په هغې کې دا خبره لیکلې شوې ده چې دا جواب پیغمبر خدا د الله د طرف نه د اسلوب الحکیم په طریقه باندې ورکړه اسلوب الحکیم معنی اسلوب طریقې ته وایي او حکیم هغه پوهه استاد ته وایي نو پوهه استاد سړي داسي چې کله یو طالب العلم تپوس کی او بې پیدي تپوس کی نو هغه ورته وایي چې طالب العلم تپوس دی وکړو او تپوس دی خدای خو دې بې پیدي خبرې تپوس دی وکړو د دې په ځای باندې ما نه داسې تپوس کړی نو الله تعالی جواب به اسلوب الحکیم ورک صحابه ته چې صحابه تاسو نه د سینو پکار چې دا ویل چې امیا شوړ کیږي او غټ کیږي د سی تاسو نه پکارو چې د میاشتې په غټوالي او وړوکوالي کې حکمت سره فائدہ پکې سره نو جواب به اسلوب الحکیم ورکړی شو پوهه استاد ته وایي چې د شاګرد سوال غلطو کی اگر سوال ولا درست کی او بیا درست جواب ورکی دیتا اسلوب الحکیم وای قلت ورتوا یا پیغمبرا دی خلقو تا دی مرګرو تا هي مواقیت للناس
د دې د غټوالي او د وړوکوالي حکمت دا دی چې دا اوقات مقرره دي د خلکو لپاره. په دې میاشتو باندې ګوره خلک تنخواګانې اخلي، د میاشتو باندې خلک معاملې کوي، یو بل سره قرض معاملې د میاشتو په انداز باندې کوي. نو دا اوقات مقرره دي د عام خلکو لپاره او خاص کر د یو عبادت خاصه لپاره چې هغې ته حج ویلی کېږي. ځکه چې حج به هم ته د میاشتو په انداز باندې به معلوموي او وروسته به راشي چې الحج اشهر معلومات، حج میاشتې معلومې دي. شوال دی یو، ذی قعده د دوه او لس ورځې د ذوالحجې دي درې. اوس الله ورته وایي چې دا جواب سوال هم داسې کوږ دی او داسې بې فایدې دی لکه څنګه چې ستاسو یو عمل بې فایدې دی. هغه عمل د دوی څنګه بې فایدې دی؟ هغه دا وه چې دا انصار مدینه د دوی یو حج خو به دوی د جاهلیت په زمانه کې به هم کولو، د دوی یو عادت و چې کوله دوی مکې معظمې ته رالل د حج دپاره او تنبو منبو به ځان له راکه او یا به چېرته په کرایي باندې کورونی وو. نو د دوی دا رواج و چې دوی به د کور ته په دروازه نه راتله او ویل به کور ته په دروازه باندې راتل ګناه ده. دا به د احرام یو ضروري خبره ګڼله چې ما نیت د حج تړلی دی، اوس څنګه په دروازه باندې کور ته راشم. نو که کور به و نو په دیوال به راواوړېده، که کمره وه شانه به لکه پخوا چې به خلکو کنډر کو داسې کنډر به یو کور ته به راننه نه ویته، او که تنبو به و نو د شا طرفه پلو به اوچت کړو رادننه به شو او دا به ثواب ګاڼه. نو الله ورته وفرمایل چې خبره دا سوال هم داسې کوږ دی لکه یو عمل چې ستاسو کوږ دی. او حکم یې وکړ چې آینده به په دروازو باندې راځئ، او دا عام حکم دی چې ته کور ته راځئ نو په دروازو باندې به راځئ، شاګانو نه په دیوالونو به نه راخېږي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه خلیفه دی او داسې خلیفه دی چې ټوله شپه به د مدینې په کوڅو کې به یې چکرې وهلې. یو کور باندې راغی او زنانه ده، خاوند یې چېرته په جهاد کې دی، نو هغې سندرې وې او خپل خاوند یې په هغه سندرو کې او په هغه لوبو کې اړه. نو حضرت عمر په دیوال سر ور اوچت کړ، ویل ښه ته د مدینې په ښار کې سندرې وې. ښځه ورته وایي که ما یوه ګناه وکړم تا درې وکړې، درې. ویل څنګه مې درې وکړې؟ ویل الله وایي چې کورونو ته په دروازو راشي ته په دیوال راښکاره شوې، او الله وایي ولا تجسسو، پردي پټ حالات مه معلوموئ، ته لګې پردي حالات باندې. حضرت عمر ایسته شو، وقاف عند القرآن، چا ورته قرآن وي خپلې خبرې په اساس ایسته پرېښود. ګورې موږ د قرآن جوابونه هم کوو، پوهېږې په دې باندې. که ته ورته چې هلکه په جهري مونځ کې قرائت نشته مه وایه. قرآن وایي چې وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. قرآن چې ویل کېږي امام په زوره لګیا امتیازه نه څنګه وایي، نو بیا د هغې لپاره موږ تعویل کوو دا د جمعې په مانځه کې دی. لکه چا ویلي چې دا جمعې په مانځه کې دی، بیا تعویلونه شروع کړي، قیاسونه به یې شروع کړي، خلک یې قیاس نه مني، بیا قیاس هسې خبره مې درته وکړه دا. نو حضرت عمر رضی الله عنه لاړو خپلې لور حفصه ام المؤمنین رضی الله تعالی عنها نه تپوس چې د یو ښځې خاوند نه په کور کې دا څونه وخت ګزاره کولی شي. نو حفصې بیبي ورته وفرمایل خپلې لور د پیغمبر خدا بیبي چې 4 میاشتې زنانه ګزاره کولی شي. نو حضرت عمر په فوج کې قانون پاس دفعه یې ولګوله چې یو مجاهد چې جهاد ته لاړ شي 4 میاشتې به دی په محاذ کې تېروي
او 4 میاشتې پس به بل مجاهد ځي د ده په عوض کې دی به کور ته راځي. خبره مې په دې پورې کوله چې ښځې ورته وویلې که ما یو وکړم تا ډېرې وکړې، تا په دیوال باندې سر راښکاره کړه. اوس هم دقه مسله ده. موږ مدرسه نو موږ راسې برنډه را غټ افتل دی که نه 20 کمرو نو کې به هغه طرف باندې لار ده او په دې طرف لار ده، په دې پر د ګاډي لار هم ده او په هغه طرف پسې د طالبانو دپاره پوړۍ دي. د دې په دې منځ کې زموږ چمن دی، دې میر محمد لا دی الله وبخي اگر الله نو دا طالبان دا دغه ما بند کړی وي دا طرف په دې چمن کې راځي خپل کمرو ته. نو زه ورته وایم چې خدای غرکړو ته دا قرآن نه دی ویلی، لارې درته دوه سادې شوي دي او تاسو په چمن کې راځئ نو تاسو په دروازو رانلئ که نه. دا مسله موږ او تاسو ټولو ته ده. نو ځکه وایي ولیس البر نه د نیکي، دا نیکي نه ده چې ته وایې زه نیت مې تړلی د حج نو څنګه په دروازه لاړ شم. ولیس البر نه د نیکي ده بأن تأتوا البيوت من ظهورها چې راشئ خپل کورونو ته د شاګانو نه په دیوال راواوړئ. ولكن البر من اتقى، لیکن نیکی دا هغه چا ده چې د الله نه یریږي. اصل نیکی دا هغه خلکو ده چې هغه په هره مسله کې د الله نه ویریږي بس. او بیا حکم راغی واتوا البيوت من ابوابها، راشئ خپل کورونو ته د دروازو نه، خپل کورونو ته دروازو نه راشئ. واتقوا الله، خدای نه ویریږئ د ژوند په هر اړخ کې. لعلکم تفلحون، دې دپاره چې تاسو کامیاب شئ. وقاتلوا فی سبیل الله الذین یقاتلونکم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدین. واقتلوهم حيث ثقفتموهم واخرجوهم من حيث اخرجوكم والفتنة اشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. دا یو ناشنا حکم قرآن بیانوي چې اسلام یو مکمل ضابط حیات دی. اسلام چې راشي او نافذ شي نو هغه به یو انقلاب راولي، د خلکو ذهنونه به بدلوي، زړونه به بدلوي، د خلکو عادتونه به بدلوي او ټول به نیکۍ طرف ته به راړی. نو د دین دشمنان به د دې د بدنامولو، د دې د ختمولو او د دې د خلاف به ډېر سازشونه به کوي. او دغه سازشونو واحد علاج دا دی چې دا قیمتي اساسات چې شریعت اسلامی دی د دې دپاره د تورې نوم لابودي ده. او دا مفسرین وایي د ایستلې تورې نه، د ایستلې نه چې د تیکې نه باري، ښه تیره توره چې د تیکې نه باري، دا غواړي نو دا دین به محفوظ وي. که نه د دین دشمنان به د هر طرف نه حمله کوي. نو دا د دې وجې نه قرآن کریم حکم او فرمایو وقاتلوا فی سبیل الله، او جنگیږئ د الله د دین د غلبې لپاره. فی په معنا د لام باندې دی او د سبیل الله نه مراد دین د الله، شریعت د الله یعنی اسلام ته نه مراد دی. او د دې وجې نه چې په قرآن کې که د جهاد لفظ راځي او که د قتال لفظ راځي نو د فی سبیل الله ټکی به ورسره وي. او دې کې دې ته اشاره وي چې د جهاد مقصد د الله د دین غلبه ده، د مسلمان قوم نه ظلم د پکول دي، د اسلامی حکومت سرحدات ساتل دي. د جهاد واحد مقصد دا دی. جهاد مقصد دا نه دی چې موږ د غنیمتونه حاصل کو،
موږ د ملک ونیسو، موږ د ځمکې ونیسو، موږ د سلطنت او غلبه حاصل کړو. دا مقصد د جهاد نه دی. دا د جهاد سره راځي خو مقصد یې نه دی. د جهاد مقصد د الله د دین بلندي ده، د الله د دین غلبه ده. نو وقاتلو لاعلاء کلمت الله. او حدیث کې راځي پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم نه صحابه ته پوښتنه یا رسول الله بعضی خلک جنگيږي د قومیت لپاره، وای زما عزب لانی قوم ما او زه د پلاني قوم د لپاره کار کوم چې دنیا کې دا غالب شي. او بعضی خلک اسی د حمیت او غیرت لپاره جنگيږي، او بعضی خلک د الله تعالی د دین د غلبې لپاره جنگيږي. فمل مجاهد یا رسول الله، مجاهد په کې څوک دی؟ جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من جاهد المجاهد من جاهد لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. د کوم مجاهد جهاد چې د دې لپاره چې د الله دین دی غالب شي، د الله دین دی زورور شي، د الله دین دی نافذ شي، دا اصل مجاهد دی. او دا چې د قومیت لپاره جنگيږي او د حمیت او د غیرت لپاره جنگيږي هغه ته مجاهد نه ویل کیږي. او چا سره به جنگيږي؟ الذين يقاتلونكم، دا کفار سره چې تاسو سره جنگيږي. چې کوم کفار در سره بر سره پیکار دي دا کې سره به جنگيږي. چې کوم کفار تا ته سنوي ته به ورته سنوي. او زه هندو سره نه جنگيږم، زما په لکونو مسلمانان خويندې او میاندې بندي کړي په کورونو کې. په کشمیر کې موږ جهاد نه کوو. نو هغه کفار سره به جنگيږي چې ستا سره بر سره پیکار دي او تورې در پسې راغستې ده، نو هغې سره به جنگيږي. قرآن بل ځای وایي یلونکم من الکفار، جنگيږي به د هغو کفارو سره چې تا ته نږدې دي او تا سره بر سره پیکار دي. یعنی محاربین چې ورته ویل کی جنگیان. او ولا تعتدوا زیاتې ونه کوئ. وګوره الله ته چې توره په کافر پسې راواله، د کافر د کفر دا غلبه به ختمایي، بت پرستی به ختمایي، فحاشي او عریانی به ختمایي. خو د هغې باوجود ولا تعتدوا زیاتې ونه کوئ. د زیاتی معنا دا ده ماشومان به نه وجني، زنانه به نه وجني. و یو جهاد کې یو مړه زنانه ملاو مهربان پیغمبر ولیده، نبی رسول ډېر خفه شو او دا چا او به منو فرمایل چې زنانه به نه وجني. البته که زمانه زنانه لیډره وه او هغې زیرای وه او هغې ته په جنگ کې طریقې ښودلې، هغې پرې راغونډېدل، بیا وجنې شي. بوډاګان به نه وجني. او که داسې بوډا و چې نور خو بوډا دی خو د ارامېتوب دپاره ښه تکړه دی او کفارو ته چلونه ښایي، نو دی هم بیا وجلی شي. ان الله لا يحب المعتدين، یقینا الله دوست نه ګڼي زیاتي کوونکي. کم سړی چې په جهاد کې زیاتې کوي دا د الله نه خوښ، بلکې په هر خبره کې چې چا زیاتې کو ادا الله بدي شي هغه خلک. حتی چې په دعا کې زیاتې کې نوم نه خوښ، که په خوراک کې زیاتې کې نوم خوښ، که په خبرو کې زیاتې کې نوم نه خوښ. ان الله لا يحب المعتدين، دا الله زیاتی کوونکي نه دي خوښ. اوس جهاد بر کمی پوری کوو. وقتلوهم، مړکۍ دوی لرا او جنګېږئ د کفارو سره. حیث سکبتموهم، کوم ځای کې چې مومئ. د سکبتموهم معنا دا ده کوم ځای چې مومئ او ستا د لاس لاندې راځي او تا ته پې غلبه حاصلېږي نو چې پرې نه دي. واخرجوهم من حيث اخرجوكم، وباسئ د کفارو لرا من حيث اخرجوكم، دا هغه ځای نه چې تاسو ویستلي یئ، دغه ځای نه وباسئ. تاسو د مکې معظمې نه شړلي یئ، خپل کور بارې در باندې پریښی دی، بچي او زنان نه پاتې شوي دي او تاسو یې جلاوطن کړي یئ، دغه ځای نه وباسئ، ورپسې ورشئ. د دې وجې نه د هجرت سره دا خبره لازمه ده
چې هجرت یوازې ته نه وایي چې لاړ شئ او د امن ځای ته ولته خپل سر پکې پټ کړه. نه هلته به ځان په آرام کې او بیا به د کافر دغې کافر نمایي پورې نه کلاریږي چې څوی د خپل ملک او علاقې نه بوټ ایستلی دی. جهاد به ورسره کې دی هجرت سره. صحابه هم دغه کار کوي او اخري کار د هغوی عمل په دی چې موږ ته خدای ویلي دي چې واخرجوهم من حیث اخرجوکم. هکه قریشیان یې څنګه کړل او لاړ هکه مکه معظمه یې قبضه کړه. اوس دا خبره چې اوهو دا پیغمبر خلک وجني او دا چې کوم دی نو دا چل کوي او دا چل کوي. اوس هم منافقان د جهاد خلاف کوي او جهاد د نوم د دهشتګردۍ دي او مجاهد ته دهشتګرد وایي. اوس هم منافقان هم ملګري دي. نو وایي قرآن فرمایل چې والفتنة اشد من القتل. یو مومن مسلمان د خپل دین نه بدرهه کول د خپل دین نه اړول دا ډېر سخت دي د دغه مومن د وجلو نه چې دا مومن مړ کي دا دونه لویه خبره ده شهید بشي. او چې مومن دی د اسلام نه واړ یو کافر کی قادیانیت نه ساس کی عیسائی تی نساس کی هندو تی نساس کی دا ډیره خطرناک ده. یو ترجمه ده. او دویمه ده چې مسلمانان په فتنه کې اچول کوم چې قریشیان کوي چې پلاران لګېدلي او زامن یې په خپله کوټه کې په جیل کې تړلي خپلو لاسونو کې ورته زنځیرونه اچولي خپلې زنانې یې تړلې وي په اسلام یې راوړی ځکه او په جیلونو کې اچولي او معذب کول به ورځ په ورځ به وهل او بېعزته کول به. نو والفتنة مسلمان مرتد کول او د دین نه اړول دا ډېر سخت دي د وجلو د دغه کفارونه. د کفارو وجل په د حرم کې دونه غټه خبره نه ده لکه دغه د خدای په کور کې چې دوی خلک خدای نه منکر کوي. دا غټه خبره ده. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام. مجنګېږئ تاسو د دې مشرکانو سره په نزد د مسجد حرام باندې. مسجد حرام دغه جومات ته وایي چې د کعبې شریفې نه کوم چاپېره جومات دی دې ته مسجد حرام وایي. نو تاسو په مسجد حرام کې یعنی په محرم مکه کې د کفارو سره مه جنګېږئ. معنا دا ده ابتدا او پهل مه کوئ حتی یقاتلوکم فیه حتی چې وجنګېږي دا کافران تاسو سره په دې مسجد حرام کې. که کفارو در باندې په مسجد حرام کې حمله وکړه نو تاسو دې پې کوئ ځکه چې هغې پهل هغوی وکړو ګناه د هغې په سر ده او ته وله جواب ورکوې. نو دا به نه وایي چې ځان شیخ ساس کې چې د خدای په کور کې به اوس کافر ته څه ووایم نه د خدای پر کور کې په توره ووهه. فإن قاتلوکم فاقتلوهم کرا کفار تاسو سره پر حرم کې جنګېږي فاقتلوهم مړه کوئ دوی لره. کذالک جزاء الکافرین. دقسې بدله د کافر قوم ده چونکې دا کافران دي او د الله د کور هتک کوي تاسو ته باندې پرې بیت الله کې ګزارونه کوي پرې نه دی. فإن انتهوا کچریدا کفار کلاریږي فإن الله غفور رحیم پس یقینا الله بخون کې مهربان دی. دې یو معنا ده کدا کفار تاسو سره نه جنګيږي او د جنگ نه لاس بندي نو تاسو لاس بند کړئ. او دا یې معنا ده چې کدا کافران د کفر نه کلاریږي او مشرب بالاسلام ګرځي نو تاسو معاف کوي ځکه چې الله غفور رحیم دی. اوس دا جهاد به د کمی پوری وکړو جهاد به د کمی پوری جاری وي. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. وقاتلوهم وجنگيږئ د کفارو سره
حتی لا تکون فتنه حتی چې غلبه کفر پاتې نشي په دنیا کې ويكون الدين لله شي تابعداري او اختیار صرف د الله نو د جنگ انتها او غایه بدایي چې په دنیا کې د کفر دسترس او غلبه ختم شي نو بیا جهاد ته ضرورت پاتې نشي او چې څو پوری دنیا کې کفر غالبي بی دینی غالبي فسقی فجور غالبي حرام خوری غالبي نو هغه پوری په مسلمان قوم باندې جهاد لازم دی او چې څو پوری تابعداري د الله نشي وي د الله دین نه نافذ شوه او د الله په دین باندې فیصله نه شروع شي اکه پوری بچانګي فإن انتهوا کوي قلار شو تور ډالې ارتاو ورځول نو پلا عدوانا پس نه وي زیاته الا علی الظالمین مگر په ظالمانو بیا چې بری کفارو کې کم ظالم دی او لاس نه باندې هغه اکدو کا کسان به باغی په سکر ځو نه به پړې دي نبی صلی الله علیه وسلم مرګری دي کله چې دوی ما مدینه منوره ته لاړل او کورونو هر څه په مکه کې پاتې شو او د دې ظلم په نتیجه کې دوی دا کله پرې خودو نو شام ته ورځي قافلې تلې د قریش شام نو یو قافله را روانه ده او عمرو ابن الحزرمي داغه مشر دی او یو درې کسان ور سره پدې کې نور دی او بشمار خان دی او سامانونه دي نبی صلی الله علیه وسلم مرګرو ته ویلي چې لاړ شي او دا ونیسي نو مرګري لاړل اوس د مرګرو دا خیال دی چې دا کسو د جمادی الاخره آخري شپه ده او په حقیقت کې هغه د زبرګي میاشتې د رجب اول شپه او رجب هم په عزتمندو میاشتو کې شامل دی نو هغه په حمله وکړه عمرو ابن الحزرمي مړ کړ او هغه درې کسان قید کړ او ټول سامانونه خان ورسې تراوست قریشیان چې خبر شو انا د میاشتو عزتمندو خلکو توای چې په دې کې به جنگونه نه کوي دا امن په میاش کې اگر زموږ سره مړ کو زموږ مالي واغست او یو پروپاګاندا ساده کړ نبی رسول الله په دې سخت پکې د پروپاګاندا باندې نو قران نازل شو او دای ویل دې سره بل خبره داوم وا نبی علیہ السلام خوب ولید خوب کې دا ولیدل چې مکی معظمی ته تلیو عمره وکړه بعضی مرګري سرونه خرئی او بعضی واړکې قران کې روانه ده واقعا او د پیغمبرانو خوب وحي ساری چې مرګرو ته ویلي نو مرګري ډېر خوشاله شو او تیارې شروع کو چې زو بس عمره کو پینځل سبا کسان د پیغمبر خدا سره لاړل او چې آلتا حدیبیه تا اورسیدل نو هغه د پیغمبر خدا کو خامخ کې نتلا ډېر ځات کوشش وکړ نو بیا سوال پرې دی دا چا بند کړی د چې اتی بند کړی د مکه نه پرې دی خلاصه دا چې ډېر دوه واقعیت دی پاګه زې به وایو خدا لوزنامه د سخت شو د عمرو بن درغه سهيل بن عمرو سره پیغمبر خدا لوزنامه وکړه د لاسو کالو د بندي وشو د لاسو کال نو کال له نبی عليه السلام راضي د عمره القضاء لپاره نو چې راضي نو بعض صحابه کرامو په ځل کې دا خبر رااله چې اوس مونږ لاړ شو او ورته ویل چې توري براوړی او پتی کې وېدن نه راوړی او دا کفار موږ سره غداری وکي او را باندې حمله وکي نو سبق او میاش عزتمند یو موږ باندې ته حج تړلې نو الله فرمایل الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص میاشت عزتمندی
په مقابله د میاشتو عزتمندي کړي یعنی حد کوها به حد کی کاغی د عزتمندو میاشتو به عزتی کوي او طابانی په حرم کې حمله کوي نو تعالی جواز شته چې ته جواب وکړي ته به دا غځه کې ځان ته دا نه ودرې چې میاشت عزتمند ده او حرم دی او مانیت تړلې دی زه اوس کافر پسې توره څنګه راوباسم نه نه سپا توره به ورپسې راوباسي د تورې جواب به په توره باندې کوي او د هغې وجه دا ده چې والحرماتو قصاص عزتونه دا په برابرۍ دي که هغې د میاشتو عزتمندو عزت کو ته به په سر کې کې مؤمنه او که هغې نه کو نو ته به بیا ځانه شیخوړی نه سازې چې زه په دې باندې څنګه ګزار وکړم نه بیا به ظلم جواب ورکوي قصاص برابرۍ ته پرون تېر شوي فمن اعتدى علیکم پس څوک چې په تاسو باندې زیاتې وکړي ظلم در باندې وکړي یعنی دغه کفار د لوزنامې نه وروستو په حرم کې په تاسو حمله کوي نو فاعتدوا علیه تاسو په دې باندې تاسو جواب ورکوي دوی زیاتې دا اعتداء زیاتی ته وایي او دا باندې چې څوک زیاتې وکړي نو ته جواب ورکولی شي خدا د قرآن هغه اصول دي چې ستا هغه کار ته هم اعتداء وویله فاعتدوا علیه تاسو هم زیاتې وکړئ په دوی یعنې جواب د زیاتي وله ورکوئ بمثل ما اعتدى علیکم په مثل د هغې چې دوی زیاتې کړی ته به د هغې نه زیات زور به بیا نه کوې او چې څومره زیاتې در سره کړی دی ته به د هغه زیاتي جواب ورکوې بدی را بدی سهل باید جزا اگر مرد احسن الى من اسا بدی را بدی سهل باید جزا تاسو چا بد وکړه ته د هغه بدو په عوض کې ورسره بد کولی شي بدی را بدی سهل باید جزا اگر مرد احسن الى اگر که یو سړی سره یو سړي بد وکړو دی ورسره نیکی کوي دا ځان ته خبره ده مؤمن در سره زیاتې کړی دی او تو ورسره د هغې په عوض کې نیکي کوي د اوچته مرتبه ده خپل رور مسلمان ته به اوږه ښکته کې او بیا الله وفرمایي واتقوا الله خدای نه ویریږئ په هره معامله کې د ژوند په هر اړخ کې د خدای نه ویریږئ واعلموا ان الله مع المتقین پوه شئ یقینا د الله معیت او د الله تعاون او امداد د الله مینه او محبت د پرهیزګارو سره دی د متقین د متقی جمع ده معنا یې دا ده کامل مؤمن کوم چې سورې بقرې په اول سر کې موږ ترجمه کړې وه دغه چې کوم دی دغه هدل للمتقین نو هغه کسان دي چې ایمان راوړي په غیبه باندې مونځ ودروي زکات ورکوي آسمانی کتابونو باندې او قرآن باندې ایمان راوړي او په ورځ د قیامت ایمان راوړي هلته د متقیانو ترجمه د سورې بقرې په لومبني آیات کې شوې ده هلته 15 آیاتونه پې مشتمل دي اوس په دې سورې بقره کې غټې غټې مسلې څلور الله ذکر کوي توحید دوه ځلې د توحید دعوه لاړه مخکې او دویم صداقت القرآن فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم إن كنتم صادقين او دریم انفاق فی سبیل الله دریم جهاد فی سبیل الله چې کله ایمان بالله تا او ایمان بالرسول او بالقرآن ته خلق نه پریږدي به وتور رالي او سلورم د جهاد د پاره د چاندی ضرورت دی د انفاق ضرورت دی بیا به خرچه وکړي مجاهد به تیاری مجاهد له وسلې اخلي هغه له جامې اخلي داغه بچی به دلته داغه کفارت وکړي موږ د خپل فوج نه کوو داسي ټول کفارت په حکومت باندې نو قرآن او فرمایي چې وانفقوا فی سبیل الله خرچو کوي تاسو د الله د دین د غلبې لپاره خپل پیسې په جهاد کې ولګاوه ځکه چې جهاد دوه قسمه دي
باموالکم وانفسکم جهاد په مال باندې کې او په خپل ځان باندې کې جهاد مالی دار چې ته کور ناشته خو د جهاد ساز سامان تیارې او خلق ولا تیارې او خپل پیسې به لګي دا جهاد بالمال دی او جهاد بالنفس لري چې په خپل باندې لاړ شي تورواله په میدان کې ودرېږي ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة ما چوي خپل ځانون لرا ولا تلقوا ما چوي تاسو په خپل لاسونو باندې ځانونه إلى التهلكة هلاکت ځان هلاکت تما چوي په یو جهاد کې یو مجاهد د کفارو په صفونو کې ورننه وته تنها ورننه وته دلته نور مجاهدین او مسلمانانو چغې کړې القا بيده الى التهلكه الا ځان په خپل هلاکت تواچو چې د کفارو په صفونو کې تنها ورننه ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ پر جہاد کے شامل تھے معمر صحابی تھے ابو ایوب انصاری آپ پیغمبر خواہ چراغ مدینی تھا نو دا چې په کوم کور کې اوسه دا توبه بادشاہ د پیغمبر اخر زمان د پر اساس کړو او خطی پریږدو پیغمبر خواہ صلی الله علیه وسلم دا سره اوسه دو پلاوا یو چت کې ابو ایوب انصاری بلکې پیغمبر خدا او مسجد نبوی چې تیار او سره کور د پیغمبر خواہ ځان تیار بیا کور ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ ویلها د قرآن ترجمه مطلبونه غلط مو وایي دا مطلب نه دی دا زمونږ د انصار مبارک راغلی چې کله اسلام کې جنگونه وشو او جهادونه وشو او کامیابی راغلی او هر طرف ته اسلام خور شو غالب شو نو مونږه انصاری مدینه کې ناسو مونږ یو میټینګ وکړو او ویلي چې بس اوس اسلام غالب شو او مجاهدین ډیر دي دنیا ډکه شوه اوس په منګه زمونږه باغونه خراب شوي دیوالونه یې پرېوتي دي پنایانې ونې پکې وچې شوي دي موږ به د خپل باغونو او د خپلو پټو خصمانه شروع کړو ځکه ډېره موده رانشر شوي دي نو دا آیات زمونږ باره کې راغی چې ولا تلقوا بأیدیکم الی التهلکة او انصارو په خپلو لاسونو باندې ځان هلاکت ته مه اچوئ جهاد پرېښودل خو د مسلمان قوم هلاکت دی چې مسلمان جهاد پرېښوده دی به د کفارو غلامي نن مسلمانانو جهاد پرېښی دی ځکه موږ د کفارو غلامان او داسې غلامان یو چې په دې غلامانو کې موږ ردي غلامان یو که چېرته څه خیرات کوي نو هغه هم موږ له نه راکوي تاسو ګورئ چې دغه یهودو امریکې کوم خیرات وکړو نو په هغې کې موږ ته یو دغه کېښوده چې 50,000 درکې په دې بیمارۍ مبتلا شوي نه یو تاسو نه موږ سود نه کمو د سود قرضونه درنه نه کوو کافر تا په دې هم نه پرېږدي ته غلام شي را به شي هغې پورې د کافر یهودي او پیرنګې نه پرېږدي چې د هغې په شان پیرنګې شوی دي د هغې په شان یهودي شوی دي ابو ایوب انصاری وی د قرآن ترجمه غلطی مکوئ دا منګه ته ویلو قرآن چې جهاد مه پرېږدئ پټو پسې کېږئ یوازې مه ځان به هلاک کوي او تباه به کوي واحسنو او نیکي کوئ د نیکۍ کارونه کوئ ان الله یحب المحسنین یقینا د الله نیکان خوښ دي زمونږ راغی دا چرسیان ناست دي هلکه څه پته لګي چې د خدای څوک خوښ دي ما دغه چرسیانې خوښ دی چې ټچې وایي دغه یې خوښ دي نو یې غریبانانو قرآن نه ویلې چې ان الله یحب المحسنین د خدای نیکان خوښ دي که ولې بدانې خوښ دي څه غلا او ډاکوانې خوښ دي رشوتخوارۍ خوښ دي ظالمانې خوښ دي نه محسنین نیکان او دې سره یو بل لوی اهم عبادت او اهم حکم د شریعت هغه حج کول دي او عمره کول دي نو الله فرمایي وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ
فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب وأتم الحج حج پورا فرائض واجبات سنن مستحبات سره حج وکړي والعمره او پورا وکړي عمره او دا حج دې پار نه کې چې به ځان ته سکا غلي کړي الکلام دې غټ ور کړی چې الحاج دوی پاسه پاجر به ورته ویل کې الحاج فلاني نه لله حج به د خدای د پاره کې چې خدای در باندې پرس کړي دي او د خدای د پاره به کوي چې الله د ناراضي شي په دی باندې دا نه چې خلک درته اجي سي وي او بیا په پوسټر کې وغټولي کې الحاج سي وي او الحاج سي د خدای کور ته تلو او الته جړل او چراغ نو خدای چې ستا د دین دی قرآن دا پر اسمه کپړې نه ده او چې څوک نه پریزه براګي مر کړي الحاج سي بيدای نو دا حاج نه دی او عمره دا همغه یو اسلامي ټور ساس کړی دی خو کې بری گاونډي دی ولګي مري د دین کارونه معطل پاتې دي او ته پیسې واس په مهار کال ته عمره لګا ٹھیک ده عمره لمزه خدا پیسې په نور د دین په کارونو کې ولګا ډیر اهم خبره ده چې ستا مسلمانان خو نیرونه د فقر باقي زندگی تیری او د کفارو ماتاتی کوي او د کفارو شابسه وایي او دا غینه په سود باندې سودونه دي نو دا ټیک ده چې عمره ډیر خشه دی حج خو فرض دی خدا معنا نه ده چې تا هم دغه تکار ویلي او دا په حدیث کې راځي چې دی سړی داسې هر کال عمره کوي نو د مالداري کې دی نو که تاسو خیال کړئ اوس موږ څه چې کارونه کوو دا ټول د دې لپاره کوو وګوره دا خلک ذکر او اذکار کوي کړه نو دونه خدای یاد او دونه خدای ځان احساس کړی دي دا ولی چې ته دونه خدای یاد نه دونه مال بدل راشي بعض زنانه تپوسونه کوي دا زما خاون چې کوم دې سرویس نشته دی او موږ ته چا خو دې چې دونه تاسو ختمو کوي په دغه باندې کله جوار په دانو باندې کوي کله د کجورو په اډو کو باندې کوي چې 15000 الله تعالی یاد کوي خزه ته زما خاون ته دوام کوه کمالدار شبل خزه در باندې کوي دې نه خبرې نو دا دیو له خطبونه کوي ختم هغه دی چې کوم موږ ته خدای رسول کوته دماغه چې خدای رسول کوته دی ما نه خلک ته پوښتنه کوي ما ته دا نه دي معلوم نشته راته نه دي معلوم اب کتاب کې نشته کې کتاب کې ما ته معلوم دي نو زه ذکر نه پیژنم چې بس دیو جنال الله فرمای لله حج معنا می پرم کړو او د عمرې می کړو فین حسرتم پس که بند کړی شوي تاسو حج روان شوي عمرې روان شوي او په لار کې بند شوي احصار بندېدلو ته وایي احصرتم بند کړی شوي د دشمن د وجنه د بیماری د وجنه د نور وجنه فمستیسر من الهدیو پس لازم د پتا سبحانه آسانا د قربانینا پلار باندې بند شوي یو قربانی به واخلي اوخي کوای او که ګډه بيځي اخیری پکې ګډه بيځره دا به واخلي او بیا به ته چاله دا ورکی چې وای دا هدیه واخله حرم ته چې کله ته ورسېدي نو زه بیا ځان دلته حلالو نو اوس خو اسانه ده د ټلیفون په ذریعه په منټ کې ته سړی خبرولې شي خو هغه زمانه خو په خوانې وه نو دا دی چې ته به یو ټیم به مقرر کړي به طور مثال ستا دا ملګري چې تا ورته قرباني حواله کړه مکې ته د 3 ورځو مزل دی نو ته به ورته وایې چې وایي په 4مه ورځ باندې
زما قربانی د ماسپخین نه مخکې وکړي زه به د ماسپخین نمازه نه وروسته ځان حلالوم نو ته په څلورمه ورځ باندې بس بیا به ځان حلال کړي احرام به مات کړي او واپس به کور ته راځي او دا هدیه په لار کې نشي حلالولی دا به حرم ته ځي او په حرم کې به حلالېږي او د حرم فقرا او مسکینان به خوري ولا تحلقوا رؤوسکم مخ روئ خپل سرونه چې بند شوي نو خپل سر به نه خرئ خپل سر به نه وړوکې حتی یبلغ الهدی محله حتی چې ورسیږي قرباني ځای حلالې ته محله هغه ځای د قرباني ته چې حرم دی ومن کان منکم مریضا پس هغه څوک چې وي تاسو نه بیمار یو سړی بیمار شو او به اذن یا په هغه باندې تکلیف دی من رأسی د سر نه په سر کې قمل ممل پسپګې په سر کې وشو په سر کې سپوڼې راوخته دانې پکې راوخته نو دا سړی وسه کوي دا سړی سر خرولی شي حالانکه په حج کې دنه سر خرول او وړوکې کول بند دي حدیبی په غزا کې یو صحابي دی د حدیبی په سفر کې یو صحابي دی لګیا دی اور دا کوي او په مخ باندې سپکې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم راغی وی پلانی جی وی تا ته دا حوام دا ستاره حوام او خزنګان ورته به ډېر لوی تکلیف ورکړي یا رسول الله سخت تنګ نبی صلی الله علیه وسلم خره پیډیا وورکي نو ففدیه من صيام او صدقه او نسک نو دی به سره خوري د سپګونه نزان خلاص کی او فدیه به ورکړي چې هغه فدیه روجي نیول درې روجي ونیسي او صدقه یا به خیرات کوي شپږو مسکینانو باندې با درې سواع تقسیمي او نسکی او یا به علاله کوي او د ټولو نه لوی علاله اوخ دی د ټولو نه وړه چې کوم دی نو هغه چیلې او ګډ دی په چرګ باندې ګورې کار نه کېږي په چرګ قرباني هم نه کېږي مګر یې تګي کوو طالبان نو پخوا خو ډېره غریبي وه نو موږ سپلۍ به ګنډلې نو هغه به سپلۍ موږ له آسې ګنډلې ډېر ښه سړی و چمیا و دا سړی د زړې چپې نو هغه ډېرې خبرې به هم کولې ځکه چې خلک ورسره ناست ول په هغې نه ځان ته کېنولي نو ما ته یې ورځ ویل چېرې وي مولوي صاحب وایي زه قرباني کوم مال څنګه ویل چرګ وساتم او ښه ټول کار یې ښه وساتم او په اختر کې بیا اعلان کوم خپل خپلوانو له راټول کړم چرګان هم داسې روی لکه تاسو چې ماښام او سهار خورئ چې د چا په میاشت یو چرګ حلالوي او په شپږ دوه میاشتې پس بیا حلالوي نو هغه ته ما ویل چې ملګريه ګورې په چرګ باندې قرباني نه کېږي او خیر دی خیرات دې وکړو ناسې بېرته څه کو ویله چې اوښ به د ټولو نه غټه ده او چیلې او ګټ پکې د ټولو نه وړه ده فاذا امنتم پس کله چې تاسو په امن کې شئ یعنی دا احصار ختم شو بندیز ختم شو او یا د اول نه داسې په امن کې را روان یئ احصار مخې له رانغی فمن تمتع بالعمرة الى الحج پس چا چې پیدا واغستا په عمره باندې حج ته د پیدا غستلو په عمره باندې حج ته دا معنا ده چې په یو سفر کې د عمره هم وکړه او حج دې هم وکړه لکه موږ عام طور سوس کوو دې ته حج تمتع وایي دا موږ عام طور سره کوو موږ داسې کوو چې دې ځای نه به ته نیت وتړې د عمرې نو چې هلته لاړ شي که د کور نه تړي او که د ایرپورټ نه تړي او که د یلمنم نه تړي هلته باقاعده چاس کې اواز کوي نو نیت به وتړي د عمرې نو چې لاړې نو اووه چکرې به د بیت الله شریف نه وې مقام ابراهیم کې به دوه رکعته لمونځ وکړي او بیا به صفا مروه ته ورخېږي او اووه ګردشه د صفا نه به شروع کړي اووه چکرې به ولګې په مروه به یې ختم کړي بیا به سر اخرې یا به سر وړوکی کړي بس تا عمره وشوه بیا به په اتمه ورځ باندې به بیا نیت وتړي د حج د مکې معظمې نه به نیت وتړي او بیا به مینا ته روان شي دی ته یوم الترویه وایي
نو دا دې سړي په یو سفر کې دوه عبادت وکړو یو یې عمره وکړو بل یې حج وکړو او دا د عمرې اجازت صرف هغه خلکو ته دی چې کوم د مواقیتو نه بار دي د مکې نه بار دي دا خلکو اوس به راشي مکې والا په دغه وخت کې عمره نشي کولی دوی به خلک به تنګوي نه مسافر راغلي دي چې دې وخت کې اوس ځان یې شیخ احساس کړی اوس عمرې کوي نه نو ټول کال دی کوي خو دې وروسته به نه کوي فمستیسر من الهدی پس لازمه ده په ده باندې هغه چې آسانه د قربانۍ نه دې ته دم شکر وایي چې په یو سفر کې د دوه عبادت وکړو یو یې پکې عمره وکړو بل یې حج وکړو نو دغې ته دم شکر وایي موږ او تاسو له چې حکومت سره داخله وکړو بیا راته وایي چې عالم دله وکړه پته لګي چې کړی به یې که نه خدای ورته خبري او موږ یې څه کوو زموږ نه خوشکې ده پیسې رانه کټ کړي هغه زمانه کې چې ما حج کوو نو 500 ریال یې موږ نه کټ کړي 500 او ماسپخین نه وروستو دغه ټلیفون وکړو چې ستا قرباني وشوه دا یې موږ ته وویل نور موږ ته خبر شوي نه نو دا دې ته دم تمتع وایي فمن لم یجد څوک چې دا نه مومي قربانی نشي کولی نو حلالولی شي نه غوا او نه ګډه بیزا نو په صیام ثلاث ایام فالحج وسبعه اذا رجعتم بیا به روجي نیسي 3 په حج کې آخري ورځ به عرفه وسبعه اذا رجعتم وروجي به نیسي کله چې کور ته لاړ شي یعنی د حج نه وروسته تلک 10 کامله دا پوره 10 روجي شو اوس دا حج په عمره کې د عمره په حج کې وردن کول او په یو سفر کې حج او عمره کول دا عام حکم دی نه ذالک لمن لم يكن اهله حاضر المسجد الحرام ذالک دا عمره او حج په یو سفر کې کول لمن دا غاجانو د پاره دی لم يكن اهله چې نه یو کور والا ده حاضر المسجد الحرام حاضر مسجد حرام ته د مکی باشنده نوي ځکه چې د مکی په باشندگانو باندې عمره کول په زمانه د حج کې بندي اوس هم بندي ځکه دوی ټول کال کولی شي نو دې کال کې دی حرم کې زحمت نه پیدا کوي او بیړه دې نه پیدا کوي رش دې نه پیدا کوي واتقوا الله خدای نو یریږي پر معاملې کې واعلموا بوشي ان الله شدید العقاب یقینا الله سخت عذاب ورکوونکی الحج اشهر معلومات حج فمیاشتو معلومو کې دي الحج اشهر حج میاشتې معلومې دي یعنی حج فمیاشتو معلومو کې دي او ما تاسو ته وختي ویلو شوال دی یو ذی قعده د دوا موږ چې ورته میانې میاشت وایو او ذی الحجه 10 ورځې ذی الحجې دا د حج میاشتې دي فمن فرض فيهن الحج پس چا چې فرض که په ځان باندې یعنی نیت یې وتاړه په دې میاشتو کې د حج نیت وکړو حج خو په الله فرض کړی دی خود په ځان فرض که معنادار دې نیت وتاړه نو پریز بکای اوس حاجی صاحب شو دسی عام انسان اوس نه دی دی اوس خاص سړی دی او د الله مهمان دی او د الله ملمه دی او د ډېر لوی ذات ملمه دی نو دی به ځان ته لګوري زه چا ملمه یم نو د سپک کارونه به نه کوي نو فلا رفسا کچا ګپ به نه لګوي د زنانه و باس به نه کوي سړي چې ځان لګي نو زنانه و باره کې کم ګپونه لګوي که نه دا به نه کوي اصل کې رفس دی کچا ګپ ته ویلی کېږي او دلته د رفس نه مراد خپلې بیبي ته نږدې کټ نو دی به خپلې بیبي ته نږدې نه ورځي عبدالله زید عباس په حج کې دی نو داسې یو ځای کې ناست دي ستړی شي څه خبرې کوي نو څه ګپ یې ولګو داسې د زنانو باره کې خبر راغله او بیا د هغه یو وینځه وه ډېر ورته ګرانه وه داسې یو شعر وي او د هغې هغه نوم یې پکې واخیسته او ویل نن کې لمیسه دا الفاظ یې ویلي شاګردان ورته جی قرآن چې وایي په لاره پسه
ویل کېنه په کلا ویل په لاره پسه دا خبره د زنانو مخکې به نه کې که چا خبرې دا به د زنانو مخکې نه کې نور حاجیان هم چې ځان له غریبانان داسې ناست دي نو او زنان هم ته په کورونو کې پاتې شوي نو که دا کوي نو په دې باندې په حج کې فرق نه راځي عبدالله صاحب ورته وایي د زنانو مخکې به نه کوئ او ولا فسوق او دارنګې ګورې په حج کې به فسق نه کوي نو ولا فسوق معنا ولا تفسقو یعنی څه مطلب ګناهونه به نه کوئ ناکارۍ به نه کوئ هلته سړی په یو ډېر لوی مشکل کې پرېږدي او بیا لاندې په دې مطواف کې چې ته کله روان شي ستا نه مخکې زنانه وي تا پسې به زنانه وي ستا ښي طرف ته به زنانه وي ګس طرف ته به زنانه وي او خلک خو څه په طریقه زیم نه کنه ټیل کوي نو کله به دې مخکې په زنانه ور وغورځوي کله به دې شاته وغورځوي کله به دې طرف ته کړی مونږ چې مدینې منورې ته نوتلي نو ما لاندې مطواف کې طوافونه کول مونږ چې واپس رالم یو به بیا کړی یو او بیا مې توبه ویسته چې بیا مې دلته نو کوم برابر نه کول نو دلته په 2 منټه کې کېده هلته به په 1 غنټه کې کېده خو ما هماغه کوو بیا دا ټول مې باره کړي ولا فسوقه ګناهونه به هم نه کې نافرماني به هم نه کې او ولا جدال فی الحج او جګړې به هم نه کې په حج کې د خدای شان دی چې سب قرآن وایي که نه چې حاجیانو په حج کې به جګړې نه کوئ د کرایدار سره به جګړه نه کوئ دکاندار سره به نه کوئ د خپل حاجي ملګري سره به یې نه کې نو سړی به جګړې ته تیار په خبره خبره خلک جګړې کوي یو بل سره چې دا به څه چلي دلته شیطان به څه اثر کوي یا څه چل دی زما یو ملګری دی زما شاګرد هم دی خو هغسې بیمار دی رکن جماعت هم دی نو هغه ما سره حج له تللی و نو هغه د هغه یو ملګری و د ارچن نو د هغه بستره چېرته چوچته کړی و چې چکر له تلي چې رالم ماسپښین لمونځ کوم په خپل کیمپ کې په مینا کې نو زما دې ملګري بستره چا وړې ده نو هغه چېرته مونږ سره زنانه وي هغه د پردې نه شاته زمونږ په ګروپ کې نو هغه هم چېرته هغې له به چا ورکړی و نو بس هغه استقامزلې وکړې په دوسان یې ملګري ورپسې دیو شو ما ورته لکه کېدی ما دا زما شاګرد دی او دی بیمار دی غریب دا دغه بیماري ده پیدا میرګو نو ما دا دغه مه کوئ دا نو ما ته خلک دا پاکړ یعنې جګړه یې کوله که نو زه پوه شوم چې ولا جدال فی الحج دا پته ولګېږي چې شیطان پوره کوشش په حاجي پسې کوي چې په چا سې وجنګوي دا مې هغوی ته وویلي وما تفعلوا من خیر هغه چې تاسو کوئ د څه خیر نه چې دوی حج په زمانه کې کم د نیکۍ کارونه کوي او د حج نه علاوه چې کم د نیکۍ کارونه کوي یعلمه الله الله به پوهه دی دا مو وایه چې مان الله خبر نه دی ستا نیکي ریګان ځي نه دا ورکېږي نه دا الله ته پته ده د یمن نه به خلک راته حج نه نو تش تور به را روان شو تش تور نه به ځان څه پیسې را واخیستې نه به توخه را واخیسته لکه ځان څه سواله که نه نه جي منګه متوکلین علی الله زمونږ په خدای توکل دی نو تش به راغلی نو چې رابله نو بیا خو مسافر شو او مکه معظمه وه نو وږی به شو نو بیا دې کیم ته ورځه او سوال کوه او هغه کیم ته ورځه او سوال کوه نو بیا به متوکل نه و بیا به متعکل و بیا به د بل نه خوراک غوښته نو قرآن نازل شوی چې دا کار مه کوئ وتزودو ځان سره توخه والی چې حج له ځې نو ځان سره توخه واله د تلو راتلو کرایي واله او حج له چې ځې نو ځان سره د خپل سازو سامان واله هلته چا په تمه کېږمه چې څه ډک ټرکونه راځي او دا شملې خلکو له ورکوي او دا شی ورکوي که درکوي خورې خیر دی خو ته په دې نیت مه ځه ته ځان سره خپله دغه یو سړی وایي که نه لابد لهذا السفر من شد الهميان والتوكل على الرحمن یو ډېر لوی مفسر دی هغه یو خبرې لیکي هغه وایي د دې سفر د حج دپاره او د عمرې دپاره لابد من شد الهميان لابدي دا د تړلو د بټوې نه په خپله خېټه پورې چې دا بټو پرې خپله خېټه پورې وتړئ جیب خو به دې نه وي که نه حرامین به دې چولي نو دا بټو پرې خېټه پورې وتړئ والتوکل علی الرحمن او بیا به په خدای توکلي
او دا نه چې د کور د تش روان شو توکل په الله دی ولی فإن خیر الزاد التقوى ډېره بهترینه توخه ځان ساتل دي د سوال نه دلته د تقوا معنا دا ده ځان بچ کول دي د سوال نه چې ته خلکو سوالونه کوي سوالونه به نه کوي واتقوني معنا ویریږئ یا اولي الالباب ای خاوندانو د خالص عقلونو ليس عليكم جناح ان تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق اللہ فرمائی لیس علیکم جناح اے حاجانو صاحبانو نشت پتا سبانی گناہ جناح اصل کی میلان طویلی کی گناہ طرف تا میلان خودل در جناح نا مراد گناہ دا بخبلوان نشت پتا سبانی اس قسم گناہ ان تبتغوا فضلا من ربکم کتاسو طلبوی مہربانی یعنی تجارت او ګټه د جانب د خپل رب دا مسله وا چې حج له خلق تلو نو بعضې کسانو به ځان سره څه سامان مامان هم واخیسته نو د اوزګارو وختونو کې به په خلکو باندې خرڅاو ځان له به پیسې مو ګټلې او بعضې خلک چې ونو هغسې لږ ډېره شیخي پې غالبه وه نو هغې ویل چې موږ پکې بل کار نه کوو نو چې کومو کسانو به تجارت کول ویل دا نور هسې ځان له تاوان ورکوي او د شیخانو به ویلې چې ستاسو حج کوم ځای وشو ته خو خدای تجارت ته راغلی نو الله ویل د دواړو وشو یو بل باندې پتوی مه لګوئ حج د دواړو شوی دی ان تبتغ نشته ګناه در باندې که لټوئ او طلبوئ فضل د جانب الله یعنی تجارت کوئ او ګټه کوئ نو الله تعالی ستاسو په حج کې فرق په دې نه راولي ته به د حج په نیت باندې د تجارت په نیت باندې ځې نیت باندې د حجي او کتاب کی تجارت کو نو دا ممنوع نه دی فاذا افضتم من عرفات پس کلا چې تاسو راکوشئ د عرفات نه راکوشئ دینه پته ولګی چې راکوزیدل فرع عدد خطلو نو عرفات ته خطل فرض دي په عرفه باندې ادریدل فرض دي او حدیث کې راځي الحج العرفه حج عبارت عرفه نه اهم پرس کې په عرفات درېدل نماز پخین نمازنا رستو د ماخام د بانګ پوری د نور پریوتلو پوری دا ټیم دی چې په دې عرفات باندې دا ټیم تیر کو کدی عرفات کې د سی په گاډي کې ناسه ودو په تیر شو په دا ټیم کې نو هم د کار وشو فذكر الله عند المشعر الحرام پس یادوي الله پرېز د مشعر حرام باندې مشعر حرام مزدلفه ته وایي مزدلفه دا مزدلفه چې کله ته عرفات کې ورځ تیره کې نور پریوزي نو د ماښام مونځ به نه کې بالکل عین د ماښام بانګونو ټیم به پتا راشي خو تا باندې مونځ بند دی نه به کې په دې لار باندې به هم نه کې دا به مزدلفه ته برارسي مشعر حرام پکې غغر دی کم چې د مزدلفه په منځ کې ولاړ دی تاسو به لیدلی اجان هلته چې رسېدلی نه یي په لار کې به مونځ نه کې اوس خو ګاډي دي ریل مګوي دغه کړی دی اگر چې ډېره زیاته ګڼئ پکې او څوک هم دقه سي پیدا را رواني راځي نور د سورلو انتظام نه ځکه چې دونه ګڼئ کې سورلی نشي نو دا اهم فرض دی او شپه د غټ اختر دا بستا په مشعر حرام په مزدلفه کې وي او داسې شپه وي چې په ځمکه باندې وسملې که صادرګۍ در صحیح خو په خور به کې او په سملې خو صادر سملې چرته یو صادر دی ا دې په ولو راشو یو بل نه لنګ باندې نور خو سړي سرتور سړي سړي ګټه براوالي او سرته به کېږي او دا وایي دا اختر شو ور چا میل میں چا په میل مستیا کې د رب کائنات او دا تکبر
او ځان ته خوخي چې زه ډېر لوی سړی یم او زه ډېر لوی شی یم او دا خلک خو زما په نسبت باندې هېڅ هم نه دي ته اوس څه شې ځمکه یې ډډه واچوله که نه او دا یو سبق شو یو ورځ به دقسې په دې ځمکه باندې ستا او د دې ځمکې منځ کې به صرف یو کپړی او په دې ځمکه کې به رېږدي دا د اختر په شپه باندې دا سبق الله تعالی موږ ته راکوي او دا بالښت به هم درته دلته پاتې شي د خاورو بالښتکۍ به درله تیاروي هلته دې په ګټه سریښی دی واسکروه کما هداکم یادوئ الله له څنګه چې الله درته ښودنه کړې ده چې الله به څنګه یادوئ وإن کنتم من قبله اگر کوئ مؤمنانو مخکې تاسو له دې نه لمن الضالین د بېلارو نه یعنې د ناپوهیو نه تاسو زما د هدایات او تعلیماتو نه چې د قرآن په ذریعه او د محمد مصطفی په ذریعه مې تاسو له درکړه د دې نه مخکې تاسو بېلارې وئ تاسو لار د هدایت نه موندلې وه تاسو هدایت نه پیژندو تاسو نیکی نه پیژندله تاسو بدی نه پیژندله ثم افیضوا من حیث افاض الناس واستغفروا الله ان الله غفور رحیم دا قریشیان چې ونو چې کله به د عرفې ورځ راغله نو عام حاجیان به عرفات ته لاړل او ورځ به په عرفات کې تېره کړه او شپې له به مزدلفې مشر حرام ته راغلل او دې قریشیانو به ویلي موږ د الله تعالی د کور ګاونډیان یو موږ د الله نیازبینان یو موږ حمص یو حمص موږ له د حرم نه وتل نشته نو چې خلک به د عرفات نه را روان شو مزدلفې ته به رالل دوی به غلي غوندې د مکې نه ووتل نو مزدلفې ته به ورله ځکه چې مزدلفه په حرم کې دننه ده د حرم په حدود کې دننه ده او دوی زموږ لپاره خو بار نشته یو صحابي دی او په وخت کې لا صحابي نه دی ویا اوښ رانه ورک شوی او عرفات ته راغلی و چې کتل مې پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم په اوښه سور دی او خلکو ته تقریر کوي بیان کوي په عرفات کې وایي ما چې دا قریشي نه دی دا محمد صلی الله علیه وسلم وایي زه پرې بل لنډ کې لوم وایي ما چې دا قریشي نه دی قریشیان دپاره خو راوتل نشته نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله ویل دا رسم مات کا دا دوی ځان ته راوګوښېندل او دا خپله شیخي او خپله بزرګي خلکو ته ښودل چې عام خلک به عرفات ته ځي او بیا به شپې له راځي او دی به لنډ غوندې د مکې نه ور روان شي او مزدلفې ته به لنډ ورشي نو حکم راغی ثم افیضوا من حیث افاض الناس بیا راکوشئ ای قریشیانو من حیث افاض الناس هغه ځای نه چې عام خلک راکوزېږي د عرفات ګورې په لوړه دی او مزدلفې ته رسي په چړۍ به راکوزېږي رسي په چړۍ به روانې نو راکوشئ د هغه ځای نه چې عام خلک ته راکوزېږي یعنی راکوزېدل فرع د ودرېدل ده نو قریشیانو لاړ شئ په عرفات ودرېږئ او د عامو خلکو سره به یو ځای مزدلفې ته راځئ او دا مخکې هم چې څه کړي دا هم جایز کار نه دی کړی نو واستغفر الله د الله نه بخښنه وغواړئ ان الله غفور رحیم یقینا الله بخښونکی مهربان دی فاذا قضیتم مناسککم کله چې ورسوئ سرته پوره کوي تاسو افعال د حج خپل یعنی حج انتها ته ورسي د حج افعال پوره شي نو فذكروا الله پس یادوي الله لرا که ذکرکم آباکم پشان یادول تاسو خپل پلاران لرا او اشد ذکر بلکې دینا ډېر سخت ذکر سره الله یاد کوي دا رې چلو شو چې کله دی حج ختم کو مینا کې و بیا دوی ډیرو زربنت له نو د غر او د دې مسجد خیب په دې منځ کې به ټول زیات ډک او اجتماعات او جلسې بیا کولې او یو برا پاسې نو د خپل پلار صفتونه بیا شروع زما پلار دونه قتلونه کړي او دونه لوټونه او غلاګانې کړي او زما پلار په داسې چل کوو دا خلک به داسې څغاله وو څوک به داسې هر یو به پاسېده او دا به ویلي الله مؤمنانو ته ویلي چې دا خپل عادت مطابق به دغلته تاسو یئ خو تاسو به د پلارانو صفتونه نه کوئ زما صفتونه به کوئ بلکې چې پلارانو کوو د هغې نه به زما صفت زیات کوئ او په معنا د بل دی برای ترقي دی
بل اشد ذکر بلکې تاسو به دا زما ذکر د خپل پلارانو د ذکر په نسبت ډیر زیات کوئ. اوس قانون دا دی چې کله یو نیک عمل وشي نو د هغې نه خلک وروستو 3 قسمه ساز شي بلکې 4 قسمه ساز شي. نو قرآن دلته تاسو ته ذکر کوي سعید ادنا او سعید اعلی او شقی ادنا او شقی اعلی. نو شروع د شقی ادنا نه کوي. نو وایه فمن الناس پس بازی د خلقنا من هغه څوک دي یقول چې وایي ربنا آتنا فی الدنیا اے زما ربا چې څه راکې مال په دنیا کې راکې. بعضې خلک حج ته لاړ شي نو هلته سیوا د دنیا نه دی بل څه نه غواړي. خدایه زما د پټي خوا کې پلاني پټې دا مال راکړي د پلاني زما کور زما خدایه ته ولې دا مال راکړي. زموږ استاد شیخ نقیب احمد رحمت الله علیه هغه بالکل خبرې هم داسې نه کولې خو کله به یو خبره وکړه هغه ویل د حاجي چې راشي خلک وایي یاره د پلاني حاجي صاحب د ایمان سوال قبول شوی. نو هغه تاسو پرې پوهېږئ دې معنا دا ده دا حاجي هلته دا سوالونه کوي چې خدای د پلاني نه پټۍ والې مالې راکړي د پلاني نه دوکان والې مالې راکړي د پلاني نه کور والې مالې راکړي دې دا دواګانې کوي او ایمان یې وایي چې خدای د دې بېایمان حاجي سره مې د سمندر نه پورې غاړه بونځي. نو دا خلک رښتیا وایي وایي دې حاجي صاحب د ایمان سوال قبول شوی. ایمان چې کوم سوال کوو اتیا غاړه پاتې شوی دی. د دې وجې نه یاد ساتئ چې حج مبرور دې ته وایي چې سړی ډېر کارونه کوي هر څه کوي خو چې حج له راغی او حج نه واپس راغی بیا یک سر بدل شوی و او هغه لوبې ټوکې او هغه غلا غلطۍ نه کولې کومې چې مخکې کولې. نو دا حج مبرور دی او دا حج بار دی او دې عوض جنت دی. او چې دا لاړه او راشي او خاماري او هر څه راټولوي نو د ایمان سوال یې قبول شي ایمان ته هلته پاتې شوی. بیا دغه حج نه دی خدای مونږ وساتي چې ایمان ټول هلته پاتې شي او تش ګوګ سړی راشي او تشه توکه سړی راشي. نو دا اوس د عام سړی دی. فمن الناس بعضې د خلکو نه هغه چې وایي ربنا آتنا فی الدنیا ای زبر رب زما چې څه راکې لاله دي دنیا کې د نه غواړمه دنیا راله راکړي. وما له فی الآخرة من خلاق نه یې د دپاره نشته د دپاره په آخرت کې څه برخه. خلاق حصې ته وایي ځکه دی غواړي د الله نه. ومنهم اوس دا سعید ادنا دی. ومنهم ځنې د خلقنا من هغه دي یقول چې وایي ربنا آتنا من فی الدنیا حسنه ای زمونږ ربه راکې مونږ ته په دنیا کې ښه حالت وفي الآخرة او راکې مونږ ته په آخرت کې ښه حالت وقنا عذاب النار او وساتي مونږ له د عذاب د اور نه. دا جامعه دعا ده. نبی علیه السلام به دا دعا کوله او مونږ چې کله مونځ ختمو او ته درود وې نو څنګه وې اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. او د هغې وجه دا جامعه دعا ده. د حسنې لاندې تمامې نیکۍ راغلي ښه شیونه راغلل. خدای ماله په دنیا کې ښه حالت راکړي مال راله راکړي حلال ډېر راکړي دا جایز ده. حلال مال د خدای نه غواړه. خدای یو کلاو کور راله راکړي تن کور کې خو سړي ساتن کېږي کلاو کور راله راکړي. خداوند کریم یو مزدار زنانه راله راکړي. دا هم پکې ترجمه ده. علی رضی الله عنه وایي المرأة الصالحه نیکه زنانه ډولۍ زنانه چې ته راشې ورته وګوري پیغمبر خدا وایي خوند له درکوي چې ته ورته امر کړې نو ستا خبره مني. دغه نیکه ښځه او چې تربوره دي نو هغې سره به څه چل کوي چې هره خبره دله اړولې درکوي دا خو بیا تربوره یې سړي. نو ځکه وایي د حسنې معنا دا شو او په آخرت کې نیکي راکړي. ای الله حساب کتاب را آسان کړي. ای الله جنت راله راکړي. ای الله هلته حورې نه نه غواړم حسنه کې را ټولې پرتې. وقنا عذاب النار وساتې موږ له د عذاب د اور نه. اولئک لهم نصیب مما کسبوا دا کسان چې د الله نه دنیا او آخرت دواړه